رمضان رمضان نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم رونو امونغا تاسو باندې چې کوم دی الله ډېر لوی رحم وکړو چې د الله په دې لار کې روکاګلو دا خو چونکه شی روزه ده درې ورځې دي یو ورځ پر اتلو کې شي یو ورځ په جمعات کې شي بل ورځ د تلو شي ګوروي د الله په لار کې چې وته یو روپۍ دې په ځان ولګوله نو دا پاویا ده او چې په بل دې ولګوله نو اجر عظیم دی او بدبخت هغه سړی دی چې په الوا کې غاښ مات شو ولي چې دونه د الله په لار کې راوتي او څه نیکۍ حاصلې نه کوي نو دا ډېره د بدبختۍ خبره ده اوس یو عمل را روان دی چې هغې ته وایي مشوره په مشوره کې چې کوم دی خیر او برکت یې د مشورو نه خیرونه خورېږي او مشوره چې کوم دی نو غوره عمل دی په مشوره چې کوم کار وشي نو په هغې کې پیمانتیا نه وي نو اوس به دا اعمال تقسیم کړو د ټولو ملګرو په مشورې سره اوس د ټولو نه لومبی خدمت والا کسان دي په خدمت باندې چې کوم دی نو الله میلاویږي نو د ټولو نه لومبی خو زه تیار یم ورپسې تاسو مرګري خپل خپل رائے ورکړي نه نه امیر صاحب تاسو به بیان وکړئ خدمت به مونږ وکړو ښه یو خو بختي روان شو نور به څوک شي رائے ورکړي امیر صاحب خدمت په نومانو کې څوک په خدمت وکړي زه به وکړم امیر صاحب څوک به وکړي امیر صاحب خدمت په ان شاء الله تعالی د سجاد دور کې دغه تکړه ده امیر صاحب کاشف به وکړي امیر صاحب کامران به وکړي امیر صاحب د اسرو یختو والے به وکړي امیر صاحب خدمت په زو وکړي امیر صاحب عباس به وکړي امیر صاحب ساجد به وکړي امیر صاحب کامران به وکړي څوک په خدمت وکړي امیر صاحب نعمان به وکړي امیر صاحب زبې وکړه څوک وکړي نعمان به وکړي امیر صاحب قاری به وکړي امیر صاحب وای به وکړي قاری څوک به وکړي بسم الله الرحمن الرحیم سہیل به ان شاء الله وکړي ها ها یو خو جو بختی روان شو یو به وی شي صحیح ده حاجی الله سبحانه جو تعلیم مسوکو کی امیر صاحب کامران به وکی سوک پي وکی ان شاء الله امیر صاحب زمانه چې دا شاته کم کس تاسو ته دی به وکی امیر صاحب زمانه چې د مخ ته کم کس تاسو ته دی به وکی امیر صاحب دی به وکی امیر صاحب زب به وکم سوک پي وکی امیر صاحب ساجد به وکی قاری سوک شي نومان صاحب به وکی ان شاء الله نومان به وکی ها گشله بچی کم دینو یو باسه پی سیب شی نور بسوک شی رای ور کئی سوک پشی لکا امیر صاحب وی به وکی امیر صاحب جواد به وکی سوکی وکی امیر صاحب اکبر حسین به وکی امیر صاحب اپی سیب به وکی ها سوک شی وی دغه یو به وکی ها سوک پی وکی بسم الله الرحمن الرحیم دی به وکی ها جی یو خو باسه پی سیب یو با د دې لک نسنم دی امتیاز ها یو بده امتیاز شي ان شاء الله ها د ماجګری لاند بسو کوکی کاری شو پيو کی نومان سه بيو کی د بيو کی امیر سه بزو بيو کی امیر سه بو ت بيو کی د غيو بيو کی ها جی ان شاء الله العزيز اعلان با بختي روان بيو کی را امیر سه بو د اعلان بل ملګری تا ولکه زه اعلان نشم کولای ماته سانه ملکه بل بختي روان وروري دا ټیک ټاک نه دي چوي کی اعلان دکې کاشف سه بو معذرت غواړم د امیر صاحب نه لږ مخکې کېږم خو په یو بل باندې به تنقید نه لګو په مشوره سره به کار کوو د جومات د آدابو به خیال ساتو او د امیر صاحب اطاعت به کوو او انشاءالله وتعالی اعلان به زه وکړم خنډ به نه کوو انشاءالله کوشش وکړو چې د امیر صاحب د اطاعت خیال وساتو اعلان به نومان وکړي ښه د ګش آداب به څوک بیان کړي رای ورکړئ ملګرو زه به یې وکړم امیر صاحب به یې وکړي څوک به وکړي امیر صاحب او ساجد به یې وکړي ښه د ناستې خبره به انشاءالله د ملګرو په اجازت سره زه وکړم سید امیر صاحب تاسو به وکړي تاسو به وکړي بس رونو مشوره په خیر خیریت سره وشو او مشوره کې خیر او برکتی دوا د خیر وکړي ان شاء الله چې د اعمال شروع شي دا نحمده ونصلي على رسوله الكريم رونو نن به ان شاء الله العزيز مونږ تاسو ته د مونږ طریقه خایو کوشش وکړو ان شاء الله چې پوره پوره طریقه د ته وخایو او کوشش ټولو کو چ ټول د خیره سیروزه په تبلیغ کې وخت ولګي سیروزه خو چې خامخه په میاش کې او پیره لګي ولی زموږه استادو د منځونه او د عملیات ډیر زیات ګډوډ دي نو کوشش وکړو ان شاء الله چې په تبلیغ کې وخت ولګو او د خپل ټول عملونه منځونه کلمات هر څه ټیک کو نو چې یو سړی دومره راشي او منځ کوي او منځ یې ونشي نو دا غي خبرې هیڅ مقصد نه ده نو بس شروع کو ګورو چې ستاسو په دې منځونو کې څومره
کمی کو تا خی دی کوشش پکو ان شاء الله چې هغه ټوله ټیکو ها تپاسا د مونز ډانچا جوړا کا حج یو منټ صبر په مانزه کې سو پرز دی چاله ورزی ها نو لکه یو کس دم نه ورزی ها وښه وتا په مانزه کې دیار لس پرز دی شپک چې دینو د په مانزه کې دنه دی او وته بار دی کم چې ته بار دی هغه دادی بدن پاک کپڑے پاکی عورت پٹول دمون زائی پاک دمون سٹیم پی جندل قبلی تمخ کول او دمون نیت دزڑنا کول کم چی پکی دن ندی اغدا دی تکبیر تحریما قیام قیرت رکو دو سجدی او آخری قائدہ دا پا مانزک دن ندی خواہ وسو باقی ڈانچا جوڑا کتو نیت کوم د زړه د اخلاص دواره کاته پرس کداوی منځ دا کوم په دې حاضر وه د نن سحر خاص الله لره د محمد کعبی شریفی فلور الله اکبر نه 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 روري ګور د ټولو نړم به خو چې کم دی کنه ټوپۍ لازمی ده پکار د ټوپۍ تاسو په سر کړی شي روزي لره غلی ټوپۍ خو نه دی راوړي او پنسي چې کم دی کنه نو هغه د پړکونه برې او د انیت د لاسونو د طریقه چې دی ده کنه نو دا ټیک نه ده او نیت چې کم دی نو لکه چې په زړه کې ستا نیت و چې زه مونځ کوم نو پوره ده خو چې په خوله یې ورسره ووایي نو ډېره غوره خبره ده خو دا ده چې د زړه نه ستا دا نیت یي دا نه چې تا رټه لګولی چې نیت کومه نیت مې کړی دی او په زړه کې پته نه لګي چې کم ځای یې کم ځای نه یي نو نیت په د زړه نه کولی نو بل یو ملګری ورته دا طریقه ټیک کوي پاسه ته یې ورته ټیک کړه الله اکبر نو مانا دا طریقہ ہوتا ٹک کرنا رہا پاسا ہاں بسم اللہ الرحمن اللہ اکبر ماشاء اللہ ماشاء اللہ نعمان سے طریقہ دی ٹک تو خلگ خواہی پکار دا گورا زمان خبر واو رہی کل چی نیت تڑائی لاسونا چی کم دے کنا دو نئی چی دی پوسکای تا برابری دا غٹا گوتا چی کم دا او کلی ریتی نو اون ٹک خبر ادا او لاسونه چی دی کنه شاتو گو تا مخامخی او قبلی تا مخامخی قبلی تا گوره دا طریقه هم غلطه گوره الله اکبر او دا طریقه هم غلطه دا الله اکبر گوره دا طریقه هم غلطه دا دم غلطه دا دم غلطه دا دم غلطه دا او اسمان تا خلق کول دم غلطه دا ٹک طریقه کمه دا الله اکبر چې ما الله اکبر کې د دې ځای نه دې ځای ته تعالی سره وړي ٹھیک شو الله اکبر ها اوس د لاسونو دا کومه طریقه چې دی دا کنه دا ګس لاس چې دی د دې دا غټه غوته دا بدنوم د پاسه راولي باقی لاس چې کم دی دا بدنوم نه لاندې راشي دا بل لاس چې دی د دې دا طلیبه د ګس لاس د تلی د پاسه راولي دا دواړه غوتی به د غړې په دې ځای د دې گس لاس نتاو کی او دادری گوتی با دا پاس را والی اللہ اکبر سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین اللہ اکبر سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سمع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد اللہ اکبر سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی اللہ اکبر گورا ستا پا دی منس کی اوسو کمائی وے گورا شیخ کتشی ملادوم رسیدہ چې د اوبو ګلاس پکې دی چې هغه تینه تویږي ټیک شو لاسونه خټېټ او خپې داسې دا طریقه هم غلطه ده دم غلطه ده دم ټولې غلطې طریقې دي لاسونه سیده خپې ټېټو ملانېغه او نظر دې غټې کوتې ده ټیک شو ټیک شو سمع الله لمن حمده در هغه پورې به ښکته نه ځي چې سو پورې ستا لمن هر څه په ځای شوي نه او دونه ټیم پکې ته تېر کړي چې ربنا لک الحمد دا هغې نه پس الله اکبر نسید بحکت لاړ شي ٹھیک شو قومه چې نو دا ډیره لازمی ده په مانځ کې ها اوس د سجدی طریقه ده ٹھیک شو سجده به څنګه کوي الله اکبر
د لاسونو دا فاصله به دې دو نه وي چې د غوږ نه کاڼی را تاو شي چې په دې ورغوي په منځ دې لګي ټیک شو او د ګوتو سرونه دا به دې قبلیتی د خپو د ګوتو سرونه به دې قبلیتی چې ښکته کیږي جوړومبې دې پوزه لګي بیا دې تندې لګي دا به دې په ځمکه لګي ټیک شو په دې ځای کې دې فاصله دو نه وي چې پیشو پکې وته شي او ملا به دې سیده وي ټیک شو الله اکبر الله اکبر اوس په دې ځای کې به جلسه خامخا کوي ټیک شو دا غې نه پس چې کم دی نو بیا به ورښکته کیږي او ها واپس چې جلسې له راځي نو دا یو خپه چې دا ګس خپه دا به راماته کې په هغې باندې به کینی او دا بل خپه به هغسې ولاړی چې ګوتې قبلې ته مخامخ وي ټیک شو ښه اوس باقي مخکې ګوره التحيات لله والصلوات والطيبات والسلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله خا دا خوشو وس نور دنیا کمای کو تا خی پکی کنا چې سبا مون ته یاد نی وی اکثر سړی را منډی کی دورونه نیتړي او پلا را باندې چې کم دین الله اکبر ویلې دی خو ودری کنه دا طریقه هم غلط ده ورې ښه او د مون زداب چې کم دی غم ټیک کول پکار دی لکه ته جمعه ترازی لکه یو سړی عدالت ته ځینو لکه کاپړی او سپری خپ پروتوکول کې ورشي دلته جمعه ته چې راځي نو لکه بس ښه بوی او ښه کاپړی نو دا د مونږ ادب چې کم دی کنه نو دا نه دی ټیک شو چې جمعه ته راځي خزان به خپلې برابر کې چې د خولې نه دی بوی نه دی د ترخونو نه دی بوی نه دی ټیک شو دا خبره شوه بل دا خبره چې په جمعه کې موبایل سایلنٹ کول اکثر خلکو ته رینګ راشي نو د هغې نه بل سړی متاثره کیږي نو دی وایي چې زه ډقیږم جو زما مونځ ماتیږي نو په دغې ټیم کې ستا د وجې د دې نورو خلکو مونځ خرابیږي ته به دونه کوي چې لاس په ورته رسوي چې موبایل غلی کړي خو داسې نه بعضې سړی داسې چې لکه کال ورته راشي اکثره او لکه وایبریشن یې پ یاسي راوایلي پکې وګوري وته او ښه کټي کړي ټچ هم کړي او بیا یې واپس کیږي نو دا طریقه چې ده نو دا ټیک نه ده صرف لاس په ورته رسوي چې موبایل بند شي ټیک شو بله خبره دا ده چې په مانځه کې سوچونه لکه د دې مطلب دا دی چې دنیاوي غمونه سوچونه فکرونه شاته صرف الله ته متوجه نو زموږ خلک څه کوي دنیاوي هر څه چې کم دی نه را مخې ته او لکه متوجه نه وي مانځه ته نو ګوره وایي چې د کم سړي په مونځ کې خشوع حضو نه وه نو ټیک ده د ده ذمه خلاصه شوه دی پې خدای رانیسي نه خو د دې مونځ چې کم انعام دی ابد ته نه میلاویږي بله خبره په مونځ کې چې کم دی په اشاره کې چاته مونځ تیزول لکه اوس امام سلام اکثر نه ګرځي که نه نو دوی پسې غاړې تازه کوي یا پسې مونځ تیز کړي نو دا نه دي پکار یا چېرته څوک سکار کړي ته پسې مونځ تیز کړي یا پسې کوي نو دا نه دي پکار بله دا خبره چې مونځ په تیزه نه ویل چې د بل ملګري مونځ پې نه خرابیږي او بله خبره دا ده چې د امام نه مخکې نه ښکته کېدل بره کېدل او په دې نیت تړلو کې چې کم دی که نه اکثر د امام نه مخکې نیت پتړي نو د سیکنډونو نه د مایکرو سیکنډ چې دی تیم مخکې نیت پتړو دا مونځ دې نه دی شوی دا به بیا کوي د امام سره به یو ځای چې کم دی نو نیت تړي ټیک شو او ریشه بله خبره مې یېره مونځ چې کم دی نو په اطمینان سره کول ټونګې نه وایي چې الله اکبر الله اکبر اعوذ بالله من الشیطان الرجیم په خپله بیم سړی نه پوهېږي لکه اکثر سړی دي چې ور روان کړی نو مونځ به په اطمینان سره ښه په قلاره ښه په طریقه باندې وایي بله خبره دا ده چې ګوره په مونځ کې څه خوراک نه کول اکثر په کې یو کس ما لیدلی و چینګه مې په کې خوړو نو لکه په مونځ کې خوراک نه کول یو خوا دې خوا نه کتل او دا اوسنی چې کوم نوجوان نسل دی نو بعض نیم سړی د کوره په زور رالیږي نو شاته مستیانې کوي او خاندي مستي نه کول پوه شوې او خاندل نه او خاندل چې بیا دونه دې وخاندل چې د خولې غاښونه دې ښکاره کړل نو مونځ یې څه کوي اودس دي ماچوزې به اودس په دوباره کوي ګناهګار سونه په جومات چې کوم دی را خندا ځای نه دی ټیک شو بس دغه یو څو خبرې وي نورې دنیا ډېرې خبرې دي خو څه چې زموږ نه مس شوي دي تاسو یې راته ووایه خیر دی او لکه مطلب د دې احتیاط پکار دی که نه مونځ په عجزۍ سره کول چې الله پرې رانه راضي شي او مونږ پرې خلاص شو زموږ بهانه پرې وشي نو چې په دې طریقې سره مونږ مونځ وکړو انشاءالله نو بس الله به بېرا له اجر راکړي او زموږ او تاسو هغه مونځونه چې دي هغه به قبلیږي هسې به نه ضایع کیږي هسې به ټیم نه خرابیږي ټیک شو لہذا مونږ او تاسو له دې الله پاک په دې خبرو باندې د عمل کولو توفیق راکړي او مونځونه جاري ساتئ او په دې کې دنیا داسې خبرې دي
ډیر خبرې چې هغه چې کم دی نو لکه په یو 70 ویډیوګانو باندې هم نه پوره کیږي. خو تاسو چې کم دی وختونه لازمي ولګوئ، سی روزې له لاړ شئ چې کلمات مونځ هر شی جنازه دا خو کم سې کم چې ټیک که یو سړي له نه ورځي کوس مې رانه تپوس وکړو چې د ایمان کلمه ووایه، ایمان مبصل، ایمان مجمل، یو شیز به هم نه درځي. دا هم زمونږ ټیک نه ده، دا ویل پکار دي د سړي نه ایمان ځي په بعضې ټایم کې. نو د دې خبرو چې کم دی احتیاط پکار دی.